د دغه هوکړلیک ګټې د افغانستان او متحده عربي اماراتو د کرکټ بورډونو ترمنځ دغه هوکړلیک د 5 کلونو لپاره لاسلیک شوی چې له مخې به د افغانستان کرکټ بورډ اجازه ولري چې د یادې مودې لپاره په خپل کوربتوب لوبلړۍ به په متحده عربي اماراتو کې ترسره کړي. د دې حق په بدل کې به د افغانستان کرکټ ملي لوبډله د متحده عربي اماراتو له لوبډلې سره هر کال د دوی په کوربتوب 3 شلوریزې لوبې یوه لوبلړۍ ترسره کوي چې له امله به یې له افغانستان کرکټ بورډ څخه د نورو لوبډلو د کوربتوب پر مهال د لوبو د اجازې فیسونه نه اخیستل کیږي. په داسې حال کې چې له دې وړاندې د افغانستان کرکټ بورډ د هرې لوبې د ترسره کولو لپاره تر 1,00,000 امریکایي ډالرو فیس ورکول. سربیره پر دې به متحده عربي اماراتو کرکټ بورډ د نورو لوبډلو پر وړاندې د افغان لوبډلې د لوبلړیو او سیالیو پر مهال د میلمه او کوربه لوبډلو د ویزو او په نورو اړوند ډګرونو کې د اسانتیاو په رامنځته کولو کې هم مرسته وکړي او د خپلې ادارې په انګړ کې به د افغانستان کرکټ بورډ د استفادې لپاره یو دفتر ورکوي ترڅو د افغانستان کرکټ بورډ خپل اړوند فعالیتونه پکې ترسره کړي. همدارنګه یاد بورډ به د افغانستان کرکټ بورډ له خرڅلاو او بازار موندنې څانګې سره د مالی ملاتړ کوونکو د موندنې په برخه کې هم مرسته کوي. د دغه هوکړلیک لاسلیک کېدل به د افغانستان کرکټ بورډ سره د کوربتوب لپاره مطمئنه او د لاسرسي وړ ځای په برابرولو او د پیسو په سپما کې مرسته وکړي. د دې هوکړلیک په لاسلیک کېدو سره د افغانستان کرکټ بورډ درې عمده ستونزو ته د حل نسبتا یوه دایمي لاره پیدا کیږي چې یو د یو ټاکلي هیواد او په هغه هیواد کې د میدانونو شتون و چې د افغانستان لپاره دا ضرور و چې خپل په کوربتوب لوبې په هغه هیواد کې ترسره کړي. نو د دې هیواد نه معلوموالی به معمولا د افغانستان کرکټ بورډ ته ستونزې زیږولې. اوس د دې هوکړلیک په لاسلیک کېدو سره د افغانستان کرکټ بورډ د 5 کالو لپاره یو مطمئن ځای د خپل لوبو د کوربتوب لپاره ترلاسه کړ چې دا یوه ستونزه وه. بله ستونزه چې وه د افغانستان ملي ټیم لوبغاړو ته او همدارنګه د افغانستان کرکټ بورډ کارکوونکو ته د ویزو اخیستلو کې ځنډ او خنډ دی باعث ګرځېده چې کله هم د افغانستان ځینې پلان شوي لوبې وځنډېږي او یا هم لغوه شي. د دې هوکړلیک په لاسلیک کېدو سره به د دې لپاره هم یو مطمئنه حل لاره پیدا کیږي. هغه دا چې د افغانستان د اماراتو کرکټ بورډ به د افغانستان ملي ټیم او همدارنګه د افغانستان کرکټ بورډ کارکوونکو ته د اوږدمهالو ویزو په ترلاسه کولو کې به مرسته کوي. همدارنګه کومو ټیمونو کوربتوب چې د افغانستان کرکټ بورډ کوي د هغه ټیمونو ته د ویزو په ورکړه کې هم د اماراتو کرکټ بورډ لازمې مرستې ترسره کوي. درېیمه موضوع د لوبغالي د اجازې فیس ده چې د افغانستان کرکټ بورډ به په هر هیواد کې چې دغه لوبې کوربتوب ترسره کوي نو د افغانستان کرکټ بورډ به هغه هیواد ته د اجازې فیس ورکو چې هغه به یو لوی اندازه پیسې کېدلې. د دې هوکړلیک په لاسلیک کېدو سره به د افغانستان کرکټ بورډ د دې فیس په بدل کې به یوازې د اماراتو کرکټ بورډ د اماراتو ملي ټیم سره به 3 شلوریزې لوبې ترسره کوي په کال کې چې د دې لوبو په ترسره کولو سره به د افغانستان کرکټ بورډ مکلفیت ونه لري چې کوم فیس هغوی ته پرداخت کړي. همدارنګه په دې هوکړلیک کې ځینې نورې همکاریانې هم د اماراتو کرکټ بورډ لخوا څخه ترسره کیږي لکه د بازار موندنې په برخه کې د افغانستان کرکټ بورډ سره ځینې مرستې او د افغانستان کرکټ بورډ د بازار موندنې څانګې پیژندل ځینې پوتنشل سپانسرانو سره ته او همدارنګه ځینې نورې همکاریانې راځي چې دا به د افغانستان کرکټ بورډ لپاره په ګټه تمام شي.